بالله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كل مجموعة الشريفين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه مدير قدر من علماء الكرام في مجمع المحدثين مفتيان العلماء المسلمين او عام مسلمانون دونوں ہر وطن مقابل کون کو کون لیکن وقت داسلی شدیر مسعود دا اللہ پاک دا دو قدمون مودی بارا مبارک ہو گئے دا عام مسلمانون دون لائنا انشاءاللہ تحقیقی بیان ہو حضرت شیخ سے دامت برکاتهم العالیہ ربو سے پرینن دول انشاءاللہ سبب مختصر لداسو خبر ایما دی ذکر فائدہ یو دی بیان فائدہ اور یو چی بیان سرا دوسر طریقی گئی دا بیان دی موضوع دا سی چاہی دا دی بیعی ندا خرسولی دی رئی دا مشابه دی بیعی دا لکه بیعی کی دیو شاعرین کی پیسی میر کی شاعر نوخ لی نو آدھو سر بیا چیر دیشی گوا اگر تاوان سوچ گونو چیو رہی دی خاص کو وقت وکالات بدا سرین کی چی دی وجود بلی مولی حکم بلی علام رب العزت یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم طریقاتی و طب موت شاعری اور ضرور تبیدری کا شہر مجھے تولی دیگی خیانت بنا گئے عمل کول مجھے مولی کی لکا بیع کی دولیا پیسو پشتنا نشی کولا آدیشی پشتنا نشی کولا شاہ غلام رسول رحمت اللہ علیہ دا خبر حضرت تحنوی سے دنیا و آخرت کی کتاب دا شاید دینی بارا کہیو تعلیم کولا زون دا حسکلو ناغابو فائدہ بھی نہ ہوگی دیر عجیبہ کی دولنا دنیا و آخرت شاہ غلام رسول سے مخالف دیر ملگری دا سشتا چیزا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سنگی وقت خدا نے زور خبر نہ لگی لیکن جو خدای حکمتون ہے ایو عالم کا تعلیم ہوئے کہ جھوٹی ڈھیر میں زون ستارا کو اسا اور محبت میں ڈھیر کا اور نبی علیہ السلام سے نہ قسم آغاوی جو کور دکھالا المرء معامنا حقا تبر جانت کا دونوں مرد علیہ السلام وہ خودی کلا ہے چی دا محبت من سرادہ اطاعت اختیار کی متبر السلامی شامل اور دیو والی قتل من خدا دلیل ندا مختلف حالوں کی وقت سی اعمالی مضبوط مل چی تو مینی والی صفت مندرہ بیاتا نور سو ہوڑی تو اوپر کرا شاہ غلام رسول سے ارتابچوں لوگ اصل فرین تحنوی سے دیکھنی عام سری نہیں دینی گئی شدیر رسالے میں توقی اذن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طلبہ یہ توقی نے چکورا ومارا والا لے کر دو لگا سنگی جماعت کی صلاة اس تو خبرات سے تفان دل گئی گا بندور سو گنا فان دل گئی خدا شاہ غلام رسول سے دے درجی در اچیش رسیدہ دا بیعات بکل اندرگی کرو
دو یو عالم ته ویلو چې زه دونه بیعت کوم هغه دی چې استخاره وکړه چا سره مشوره وکړه دې وجې نه علماء دیوبند وایي چې تصوف نه جماعت نه جوړوي دغه استخاري دي مشورې دي چا سره یې چې دا وکړه نو نه پټی شو بلکې دې ته استخاري کولی شي او دې ته مشورې کولی شي او چې زه د ښه مطمئن شي بیا یې سره زور پاتې شي چې ودرې د سړي عقیده نظریه سره داسې ډېر شوي علماء دیوبند لوړ دي څو څورې دي سړي سره تېرې کړي چې ودره چې د دې اکابرو مطابق څه راغلی اټومیټک بیعت مې نه کوله ایو تبرکت دي یا پړاونه سي برکت دې پر اوس کې دا کچا په هضم کړو بسرا په بیان شو دې برکت دې پر موږ ټول راځي نشا غلام نصیب سے توی استخاره وکړه یا مشوره وکړه بیا راشه مخامخ کېناستو بیا وایم چې زه بیعت کوم بیا تو استخاره وکړه بیا مو وکړه نو ته سترګې غړولې ویش کدان لوستي نور وخت د چې لګېدې وکړه بیا چې مو خپل نفس ته ویلي چې په دا سړي کې خرڅوم بیا کو خواهشات نوی بیا کو خواهشات نوی بیتو خطا بوی نه خوراک کی نه سپور کی نه جامو کی نه حرکت سکون کی نه خبر کی نه نظریه کی څنګه دی خواشه نفس ارتوینو چې کالا کلام می ننیجی در می پخاز بیا می نفس توینو چې کله الله تعالی دې دل شو نو بیا وسکای او ان شاء الله دې خلاص شو دغه دې قیمتي کاوه کړ نیکه خواهشات نشو پیدا نه الله نشو نو او الله ته حکمت الله چې موږ څه فرماته او کنه لکه نه بل خوشحال نه لکه دا وړي ګورنګا ټیکټر په دقای دینو ای دا وړم چې سره لاس کې دلې باندې نه ډېرواله خوشالي چې څنګه کوي چې خوښ نه دي خدای خو همت ورکشتان راغلي دي چې خپل ځان حوالات سړي علماء دنا سراو دې منتخب کړی چې دا مول الله تعالی علماء درسي یا حضور صلی الله علیه وسلم طریقې ته ورسېږي ایوانه راځي خبره دی کتابو کې وایي وی عالم یو سره خلیفات چې دا سراوان شو دې ودره ځونه الله تعالی جوړ نکړي چې توې چې زه خلیفات مونږ څه کولو مراد دنیا کې دا خدای دا واقع بیا چې روان شو بیا یې سور دی ودره ځونه حضور صلی الله علیه وسلم جوړ نکړي چې مو طریقې کې کامیابی دا نور ټولو کې نه دریا پر انکار روان شوې ودره دا یو خانقاه حرم جوړ نکړي چې د سړا کسي دوی دی دې ته استخاري کیږي دې ته مشورې کیږي دوی مو پرتی نه او بیا ګوري دا خبره سکونی کال کېشتا ډاکټر عبدالحسن اتقی سے استاد دامت برکاتهم هغه لیکل مفتی فرید سے رحمه الله د دې سی لیکل دا ډیر اسلامي عقیده معلومه چې دا کوم ځان ولوم جوړی کړه تعالی دین کوم یو بیان داس نه دی چې بس یې ذکر نه کوي ان شاء الله دغه چون کې چې سنجیده سره بیان وایي دا بیان یې وایي پر دې سره لګري چې موږ ډېر ګناهونو نه خبر یو بیا دا ګناهونه باندې کېږي بل نظر نه اکثر خبر نه چې دا شیطان زهري راځي سره دې نبی خبر بیا نبی کی دارنګي تهجد نه ټول خبر چې شپې الله تعالی لوم دی اجد منه ټول
چې ګیداوي دې نشو کارمون آیا علم مجبراوله دې خبرې ته دا حقوقون چټون شنو دا غني دې چې دې ارشي خپل علاج وي دې جهل ختموالي علاج علم ده لیکن دې چلاوالي علاج تزکیه ده لکه تجوید نوی کرا که شیخ القرآن شیخ الحدیث میں نہیں لحنی جریب بھی لگی قریب بالکل خون دی پٹ پٹ چاہے مفت دے شمار مانا نزدیک ہے میری جاگہ بیر فند اور جبا خیشہ پاری دے چکر عالم وقت علموز کئی نهاوی کنا کلیر رنجینو خلوبوی سوینو تعلیم ارکان مرابر نو دا بالکل دی یہ چې دا تزکیه او دا تزکیه دی ورځي یو مهنت ضرورت ده زبر د ان شاء الله یو دوی خبرې وکړه د توجه سره تاسو وایي واپس سلام دا نو حضرت مفتی فرید صاحب رحمت الله علیه استاد عبد المالک رحمت الله علیه دا پیر ذوالفقار سے دامت برکاتهم العالیہ علی دین عمری دیشو ممالکونا زوت ملکونو کی دا بخارا سمرقند دیتا لورو ایو شہر کی 50 زرہ کسانو نے بیان کو پیو سفر دی دان عبد المالک رحمت اللہ علیہ دی خلیفہ یہ مفتی فرید سے دی پیر گئی والا اوسه لاک نه پورته استعمال کی دا هغه د ځنه مضمونونه لیکلي ځنه عبد المالک رحمه الله خپل لیکلي یوه ډېره تعجب ورکړی دی د ظرف علی قریشي رحمت الله علیه په خانقاه کې ګولس کوله مول کرامه ورسره ولا ښه عالم اوزه مو ګولې مزدګار مو مروز دي دو بوان وشالي مهمانوں کا بشار کرنا تا بچو کو نہیں کہ بس ادا ذکر دیو اس کو یہ وہ تو ہم سے پہلا والا وہ تو مجھے بولتے رامائن سره والا یا چیوار نے توئی کتے مو خلے باش مو جو تر دین دی و شلے چیزی دون نہ اشارہ ما بس مو کوش کارو زی او زی بیان زری بدوش نو نہ پہلے زبان تا او زی پائے نیوان دا ویلو چې پټ پټ کېږه 1500 والا تقریبا ایتو انتفاده نه لګي زوړ عامه او ځمستو د تاسو څورې زبادر د بیا ویلو چې مړه مشتران دی نو مړه څام لاګاو ورکا او زیبی ورکا ایزه کله پور کراوه دا کیسه چې دی ایزه کله کیسه نه کیسه چې دی ان شاء الله په وخت دروګه وینا چې پور دارالو مدل نو زپس نه پوهو نو خاطر ډیره نکامانو ډیره کولونو بیل نو ماته وی چې پور دې سره خپګینا ما دا پونه را تازه وخت ځاني را شاطر سوچ ته دیوا دې دین دی واسطه نیو کیږي که کومه موږ په پوښتنه ګورو دې چې ته دې الله ذکر کوي دا الله دین کوي چیواوی جی ملمانو فنیانی قریشی سے دیدہ استوز لاس کیلو غانم ملکری نیچی مور کور دنواتر واتا موچا پالیتائی نیچی ملمانا والا کور دی چشتانا ازدر سرچوکو نیدتا ویا چی کسا نیر سرائیو گتا بوا خوری کنی مولا خونوائی بنی آداتی ورشاو نحن مرتبه تیر محمد شهید رحمه الله دیروز کو واقعا وی چې مو امور دیولو جهان میداتو کرده دولا بیمو دیار لسته گرگی کو مجبور ایو سرادری پر پوسو میں چې څنګه نه څو ګلو موږ انتوایو چې ما له ورګه د نرمال تزاو شرع او خندیدو چې ګټو دی مجھے کلا کوئی دا دینس تو وہ مجھے دولا مول لگا مگو سو دولا پروژی چې خبره پروژکی دولا تا داسې مننه کلاوالی امریکا چې لازم مفت کله دین کلاوالی وشای متخړلی
پونے میں دا ہڑنو یا تو کا کھانا اسے خبری کرونا میرے خبر کی نون نہ دا در حیرتی و ٹکراوا تبلیغیو جمعیتیو اور دی مجاہدو طالبو تکڑا طالبو بیچے کلا دا ہو کے ٹھیک تیرے دارو ایمونی مانگل دوگل تو جیسا ہوگو کرو منسی ہوگو گھر ساتھ دی ہوئی تا چھما پڑو سراوات آلانا چھے بولا خورا سروی کیلا دے اللہ پیلا کپوالا کی بہت کی میلاوا بیچے کلا مو پار خروسا کا اللہ شوندا والا میں دو مینے تے لوڑا والا پرما نموشی چاکیو والی چھو چلو مولے دا ٹیک پوڑا والا چھو دو شکست نواستری Atta mergaya walaus sana tingkunu mani la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah lidan Alhamdulillah ya taburni memang gara cumi waktu sera jagrawa awal taranguzu mani chamu kuzaruna kawan mungkin ki chami dai numu ko chami bawa ki ko mani wala chidai mola mola kusi chamale chidai mola تلے نہ نسی نیچے پر این دو چھمو منی مداخل آوارا زبیر نمود چاوین چیون لاک خانز دا پانچاکنین دا یعنی چی ظلون آقا چا دائر گاون چی چوک عبداللہ من زبیر دا ہو شہید کی چاہتا ہوئی دور پر سے غیر نوم منا لو دا ہو چرسانا خبرانن گوانا خیمی کی لون دا چی چاہتا ہمار کو أنا تقول بالجوبنا ودون لا يقول بالجوب ثاني من الجوب بالخبر هذه وصفك أحسن البشر فالعيون لك مجموع من هو سلواسا مجموعي أفضل تخليش رمشبا كذا ديوانون بك لا إنسانون كان جار من هو تمشبه تشتى لذلك الجلال مغنش بك أحسن البياق البشر شبلاوك أسد أبشرت لتودرين دین زیو خان زبیر دین مدد کی کندوش مغاری سے حدیث ہے کہ عبداللہ نے وہی چی موگو اسرائیلی بھی گوانی وقتی ممیر ماندن چکلا وہ تو بنا نا نرائے تدبیر ماندے باس مسلمانوں نرائے تدبیر ہوتی دو ماندے لا خبر نہیں کو لگا چی مسلمان سرا لگنی مجاہدہ وانی تاسی کتو کو انسان کی تبدیل ہے نیائی چی اگر دوائدو چه لاس کی دو غنم یو استاج رکلی شکور کی نمی مسلمان کی کور خیرسا دامو سر کتاب دا تجلیات مالکی فضلی آکی دوزر سے واقعہ لگر میں چکانا پرچائے روکا پرچین کی لکھے جو ان اللہ مع الصابرین دا بڑے تندی غنم سنوچا ساری کلاواما سوار کی ہوتا لنگر تا چلاوا کون تا چلاوا سلفقار سے بیا شامدانا بچوں دینا پشتانا کئی اخلید عمر کی برکت ہو دی مینا کولا چین شاید کہ دول دی نہیں کری بچی مدرین چی سلفقار دامت برکت او دستا کیان سارویش کلاوشو چالاس کلو غنم نگی خدر چین پینزس سوا موردان خوید و زامن فلا ظلم بس پور والا میوینر بسیر وحدہ گئی پہائی فوالا نبی پونی ہو خواری دایائی چی موتا استاز ویلو چی تا ہندوستان دا روشا زبا ہندوستان دا درسا انشاءاللہ در سو جملی شکر تسلے سراوالے ظلم کوئی گورا چی کن شاعر وچ کی روالے عامل شام سرطو بخاری شریف مشکات شریف کو سے زور کو آج چاہتا خلافت میں لو دا غازی کر رہے تھے چون گیاری وقت کے لئے لگانا موڑوی دا حج کے لئے چیزوں سے جو فردون ہم دنیا وایا لانی کلی کی سنات کنیا دو ہے آج اب موہ لگی کمر پانجوب کے لئے جو پاگلے ہوئے اب ہم کو سنات ہوئے ہے معاشرے نہ دبا ہوئے سنات بنا دنیا ہے نکن شاید چه رواج کی یا جماعت استاد ویلو چې ته به هندوستان ته ځې خو بیا به دیوبند ته سره دندېږي
نو دا ټولونه غټه مرشد دیوبند مسجد ته څنګه څنګه ان لله یا چې دیوبند ته پاکی باندې ایوان دایوال باندې ورته یا چې ځکه راوړل هندستان ته دینی درمل واه جامع مسجد مته پته ولګیدا چې انور شاه کشمیری رحمت الله علیه بیمار ده د عالمانو د پاته ده کشمیری صاحب د دیوبند ګرځیدونکي کتابخانه وه یا چې زه کلاوی راغلم د مرپسې مې وکړه ما ته ویل چې مولانا څنګه راغلی ما چې ځي استاد استوال دا چې ته مانه مخکې راشه اوس ولګوه مې چې ته اوس چېرته ځې ما یې زه دهلي ته ځم ته خو دیني ته نه ځې ته خو درس اسلام دیوبند ورته یې اصلاحي درس مزکیهم نو ما چې د پنجاب نه راغلی مروي دیوبند کې د مدني رحم الله علیه اسماعیل نوستي اعزازالي صاحب شیخ الادب باندې خلک نوستي شبیر احمد عثماني صاحب باندې لوی خلک نوستي شیخ العلیم صاحب خلفا نوستي حضرت حنفي صاحب خلفا نوستي یا چې زه کله سوچ مې وکړ خدا کاري دیب صاحب مو ته خدای ګولي کې مې وکړ پیژندګلي مو سره صاحب وشوه چې زه پاکستان نه ملا یم نو چې کله زه دیوبند مسجد ته لاړم نو مې زه باور قاري صاحب محترم صاحب را پوښتنه کوم dva کام 50 کاله که یو کام 50 کاله مخکې قاري دیب صاحب آدمي ته راواله موږ په دورې راغله په بیان چاپ کې ته ودرېدو چې رش ډېر ده چې خوښ مو نه یعنی چې کله میرا د کاندید سره میرا جوړو غرمې زناو سبا جوړو زناو پر سبا چې کله راوړل زه ومندل مو ته چې حضرت زه مو اجازه غوښتو تاسو سره ملونه شي دا جملې ته غیر منسه چې دیوبند د بیوري نه راسي باب دیوبند اصلاح دی ورته مو دراسي نیل پشتنه کړي مدني سرنا ویلي اخوان علی مزاج واحد علماء دیوبند یو شان دي زولي چې خدای او امت اسلام وکړي چې په لوس بینی لري او جوشي لکه کور ولنای دی کوټي چې دا نو مریض د جوړ کی چې کوم ډاکټر ستنه یو چې خدای دې دې نه یې بلی سره نه پښتنه کړي یا چې موتاوی چې مې دایي او مدعي ہوگا زب دعوت خپل چلاو ساداب شروع استادانو د بیان چې کینی طالبانو د بیان چې کینی خلکو د بیان چې کینی او مدعي وزاو بچاوي چې دا کومه نه راغله وای دا خیر نه راغله پښتو کې موږ ویلو چې مړه وشي دشمن یو شي ډول چې ګیری شرمان دې کې چې نن به ویلا خیر شګر دراوه نن به دا خیرات دې دغه تشدد دي سوې اذا نسبت ده یا چې کله درې مې دې تیر شي زه سره د حدیث تناول نو عبد المالک رحمه الله چې مدني سره د مولاس نیواله چې دروازې ته نږدې شو مولاس چړي واله یہ سنت خلاف نہیں کرے نہ ابو ذکر الدرتا منہ کرے مجھے دروازہ تان لگا تو سنت تا کسی دروازے کا دس بولا پواتا نہیں چکلا واتو موتا ویلو چی عبدالمالک دا طالبان در حدیث مختلفی ہوست منجور وطا حبات نشتا میدا احتجاجت ہوستی چی دو قدرون جنت رجدو دا باور کړی ضروري لګوي مسره ایول لفظي منسه ذکر په دیوبند کې اوس لاندې خبره دا وګورئ بونو کو دین نه کوي دا هغه چې د لوکر ملي کې څو دیوبند درمین نه کوم درسي جوړي
څومره د نیم لاکه الیاس رحمه الله یو تعلیم ده رحمه الله حسین احمد مدنی رحمه الله بل تعلیم ده تحلیلی رحمه الله بل تعلیم ده دنیا و خساران خان محمد صاحب رحمت الله علیه بل تعلیم ده مفتی محمود رحمه الله بل تعلیم ده تمام دنیا ګړه و خساران داسې تعلیمګان مې نفرې دي چې شیخ الهند صاحب وایي چې الیاس رحمت الله علیه تعلیم ورته نه چې دا تعلیم نه مدد صحابي ویرسي دا ولې نو په دې خپل الیاس رحمت الله علیه په مدني صاحب نه چې حسین احمد مدني نور الله مربلا یا الله تعالی دې عشق او سمندر سیمه د چوري چې یو غړپ کو څو ولزون نسی جذب نسی کمالات مالک ده لیکن نسونه چدی دا هندوستان نه انګریز په دوا باندې ورسي او یای چې پاسره منی کړی چې په دوا نه نه ورسي مجاهدات په دعوت کې چلای جنون ده ورسي د دې موضوع نه خبره دې کړې چې دیوبند د کوم شي ضرورت دي وته ویني نه وي دا کشمیری سره بغیر مشهور استواره چې زری دیانه دې ته دیوبند اصلاح دې ورسي اته مدرسې مو مدرسې د چې بغیر اجازه د څوک روشي مو درسي چې ودا مشوره دغه نه سوال چې ته وځي یو خبره دا مدرسې د ډاکټر بهر نه څوک راوستي بغیر مشورې چې طالبانو ته هندستاني ملت وي په دې په خوشالي وکړه سلاله دې راځي نو اخلاق نو داسې شایله ایمانو اخلاق او تربیت دا په تصور کوي الیاس رحمت الله علیه باندې علی گلی زلفقار سے دامت برکات امور عالی اطلب دین مولی اغلی گلی ویچشپیر میاشتی اب بیتینی گلی مولانا محمد زکریا رحمت اللہ علیہ خدیل قبر دور نلد اغلی گلی چشپیر میاشتی مسلسل مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ سبعی منزلہ در ناخوم بکنی وزیبان ذکر مرکبات ہوا یا تبلیغ کول نو وکړو مربش انتقال نه وکړه زکریا رحمه الله چې موږ یې درته چې دا حضرت څه کوي یو امتیاز داسي یو ټیکاله وړي یو منځ کوي او یو تقاضي داسي نور مت سترګې پټې لري بیا مو ډاکټر د بوت د مربش انتقال برابر کوي چې خونه کاندا او بشه ورنه تو صحت ډېر کمزوره ته نور انتقال شو کی او دا ټول علماء کمی بجای 3 غنټې مرتبه کړو بیا الله تعالی دا کور کړو د دې مورم یا قیمتي خبره محمد زکریا رحمت الله علیه یو کتاب دې د شاه اعتماد شیام دا په باندې کې لیکلي چې دا د علماء دیوبند حفاظت یو کتاب و دا د پروانو اچھا یو تبلیغ دین امام غزالی صاحب لیکل اشرف علی صاحب بچا د زبالر د دې د ترتیب سره پرواني یو انفاس عیسی دا د دانوی صاحب کتاب لکه مطالعه سره راځي نه نو دا خبره غلي غلي دا توجه سره وره ویکون سارای چې د زګریا څنګه نیولې دا په پنځو کسانو راځي ته دا په څو کسانو ایوه د متن نیکلا ایوه شرح نیکلی او ایوه اردو ترجمه نیکلی او بل د مقدمه نیکلی او بل مطلب نیکلا زګریا په پنځو کسانو لیکل او جامعت انشاء لیکل اول صدر عالم د سکندر رحمت الله علیه هغه لیکلی چې کوم سړی د خپل نفس ناراضي چې ځکه څه قانون دار شته هیڅ به غي نه لسی ویداسي عالم
صحبت دی تو تا ایچ پیدا نشتا چی دا سرکینی دا تا پل علمو پیدا ندر کر او بی علم انسان داری چاہا بخبر نفس بدگمان داری دشمانی پیجنه داری دی دا صحبت دی ایا علم نزوتا پیدا دا دی دا چی علم دا نقصان ندر کرا تو دا ندر ان من اعلى عدوك نفسك بين جنبيك ځکه چې سره دشمن نه پیژني چې څوره ګاډه کړي هغه دشمن یې نه وي او چې سره دشمن پیژنه دی نو هغه د باندې مسرت کولای شي د نیمورو بیانات څلور فائدې ایمو حضرت مولانا ذوالفقار سے دامت برکاتهم العالیات سے لیکلي چې نور اکابر لیکلي چې سره بیان شي دا بیعت تو بھی بنیاد دا بیعت دی پابندی دی بوردا دی بوردا دا پابندی ہوئی گی کنا یہی چیز دہانوی رحمہ اللہ نے کری چی بغیر بیعتا لکونا ذکر دورا فیدہ نکی لکا بیعت صلی اللہ کری ذکر چکا پابندی سے بیچی چون بیعت شی اللہ تعالیٰ کو تیر گناہون آتکون لیتا معاف اور بیان دنیا لگے اللہ تعالیٰ بیمون ہمیں اس کرتے دنیا ہاتھ گناہوں نبی اللہ تعالیٰ ستی اور کریناوش مطبیت و بیت نماز نمک کرتے سالرم دے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نا تربی اسکولا بریدارو ہونا دتا ولی مغفرت دوتے نمارو نو المدرسې والا تاسو څومره نه یې مطالبان عبدالکریم حقانی سے دامت برکاتهم العالیہ حقائق و سنن دی پاجنا لکل مزدگار میں بیاوی تا بینور مولانا سے رحمت اللہ علیہ حمد احمد رحمان ہوئی سے مزدگار از شیخ سے چتکوان نو دکوی تا بینور ایوان جیوی تا دی زکریہ رحمت اللہ علیہ خط کرو چیجی مدینه منوره نه خطر ستواله چې تاسو نه فتنې وځي نه وځي تاسو دې ذکر اهتمام وکړئ او که څوک دې سره نه وي په تنقیح او ذاکر ونسئ چې هغه د طالبانو ذکر کوي هغه اصلاح او دا خط تجلیات فریدي کې چاپ شوی قاری عمر علي صاحب جواهرات کتابه کې چاپ کړه او دا خبره زکریا رحمت الله علیه خط حضرت بنوی رحمه الله مضمون تو آج بیتی گشتا اشرف مفتی شفیع رحمت اللہ علیہ لگیاو چه مدرسی کی ترتیب نہ جڑی گی بیچی شیطانی شیطان گئی تو اس ذکر گائے نا ذکر در آکھنلہ خلی گی تو بنوی رحمه اللہ راولو مفتی شفیع رحمه اللہ راولو آکھنلہ افتتاح ہوگا چه دیکھیں وہ روزانہ شپیر میں ذاکرین ہوتی نمبر سرک حدیث کرے بھی فائدی تبلنوں یا خدموں انشاءاللہ تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نوستو ابو بکر صدیق نو نوستو عمر نو نوستو معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ پختنا یہ جو سری پختنا ہوتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم جہاد میں ثواب دیوی میچے ذکر لیکی دیوی میچے کم ایرجی ثواب دیوی میچے ذکر لیکی دیوی میچے کم المنزہ ثواب دیوی میچے ذکر لیکی دیوی کم صدقی ثواب دیوی میچے ذکر لیکی دیوی نو ابو بکر صدیق سے مدرد شابہ حفظ ہے عمر رضی اللہ عنہ ذکر الذاکرون بكل خیر نغرا كل خیر ذکر کولن من الليل سمي توفر من عاجل هذا دا لغاسم یا توسو دا خبرہ تفسیر مظہری ان المذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات قلوبهم او اشرفانی سے جو اشرف التفاسیر دا درون جلد وغیرہ دیر عجیبان نکتین گیتی سن چندگی بیان کی آیات یلا تفسیری گنا مچیچا شدیدون تکرائی آغای طوری تقریرون ولا یکون تفسیر الجماعنا درین جلد تفسیری
نعودنا إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات ذات جم آيات عبادات مختلف ذکر دی آخری انتقال والذاکرین اللہ کثیرا وذاکرا نیچے دا ذکر آخر کی راوستلا اور دیر یدکڑا دا نیل میں نکلی چی دا مخدن صبر عبادات دی دا پا مثال دی ولی دی اور وبای ذکر نا بابونا چیتا کیلی چیتا وبای نیچے کوم خلق بخبر و اعمالو کی ذکر دیر کری یا ولی مزرغنی چی دا بابونا دسی نو شور سرائی چی دا وبای کو منع کری بل حدیث کرسی یو خبر بلا کری دا کلا کری اللہ اگری کری چې دا مخکې عملونه نه کوي تش ذکر دبو نه کړي ذکر د وګو مثال د تش په ټیکه دی نه خلاص نه چې څو ولې مله غونې کړلې نه دا په دې چې ست نه په ټیکه دی چې ست مزګړه وایي دا نه مزګړه شاله نو چې په دا حالم په وګړو کړی نو دا چالي کړي اشرف علي ته انګلیس چې دا ذکر دا اوبنی اوبه تش پټی دا نشي رسول چې مجاهدین د سیه اذا لقيتم فئه فاثبتوا واذكروا الله كثيرا جهاد نه ذکر کوي تبلیغ ولدی ولا دنیا فی ذکر چې دعوت چلوي ذکر ورکی کوي ویلي بلکې کې دا شیطان دا رب عثماني سے نکړي چې مولا شیطان مولوی مجاهد ولا مجاهد د چې ګنا د سره سان چې کله د پټی د سره نوښ دي ته خبره ته د څو کوي وغای وړي کنه یا غلط دي رب عثماني سره نکړي چې په ملایوي نظر نشي بچ کا واغان ولا کته مجاهد دی هغه سره جهاد ماحول کې کوي نو ته ته بل اصلي حاضر برابر چې هغه ذکر الله یې ذکر نبی دې تنګي خناس پچت باندې وایي چې ته ذکر نه دوه بنا کړی نو پته خبره موږ کوله نو دوه نه لري کوي او پروس سره مو کامیابی ته ځانځي نو موږ غالي کړی سلیم الله خان سے کم د خپل مليون نه چې ذکر نه وو پاتې نه جوړه دینه مې واعظمه فتنه جوړي میرے چدا ہوں انتخاب شاید دا مزام شاید نوست تا بستا انشاءاللہ دا دی قرآن نسوچی دیکی دسی علماء شتا شغل نور و حضرات و خلفان اغل و باوانی مزیدی که اما نوان حسیب کری چنگل و باخیر پوسا بنی نہیں حسیب و دا یو تبروتن خبر نموی اخبرت دیشدو چکل حضرات رو لطن نوالی نور نسو ایدی دی برا چمونی دی برکت محتاج نو دیو زندگی چالو پینزا شئی نمی چوری پینزا یو کو آم خلق بسلوری دلو چریف یای بلکہ علماء دا بکورنا چوک سلوری دلو یای نبو جہنمی بھی نبو منافق بھی دا بسری چی جہنمی نہیں دا بسری اور جی منافق نہیں سوچا مسلمان نو دلدنا قرآن جمعی آئی برکات دل کا حوالات زده در کام چنو آمانی فضلت بولی نجی چالی دلی نیوز لوگو سبری بودن ندر مچی نوی فارغ شدیر شیر نمیلو چی دانش تره مسلمان رو اقتصاد آسد اپرود دنمو خوشل کنی چی ناشتا لوز دا لپاجوش برکات درود کتاب دا من افادات تحانوی رحمه اللہ محمد زکریہ رحمه اللہ و دیگر اکاده زون تیوه اگر کی ممکنی چیو بڑے سڑے ہوئے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یوں داش بتزر نفلی حجور برابر ثواب مدرلی حضور داش کنے صلی لگنی مالی تا سوچ کئی چیزیں چاہتا دوا کام حضور صلی اللہ علیہ وسلم یدری کمالات میرا جلال چیتا کنا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا دوا کئی
نو الله تعالی رحمت په جوش کې راشي لاس رحمتونه راوسته او دغه کې پرشتہ په دوی چې ولکان مثلی دا څومره رحمت چې ته حضور صلی الله علیه وسلم ته وایي دغه رحمت دې پټو بل خبر بیا د وو د تفسیر لیکلي چې الله رب العزت د پټو رحمت ټول خبر روح وساتي او استغفار خدمات بخاری شریف کې ټول نه مفتی صاحب محترم کریمه الله سنا زوج علماء کرام دی بخاری شریف ختم کړه څنګه دا خطبات دی بخاری لیکل اخستانو مزون ته کشمیری سے ختم بخاری کړي تاکي سے دامن برکاتو دا وسنا موجود جو کړي هندي علماء کړي ته سے کړي دا سودی سرور سے رحمه الله کړي دا هغه یو حدیث میں کړه چې څوک توبه په نیاز درې وي استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه چې دغه ګناونه کړي دي لکه د نور څومره شګي خدای دې تمام خدای دې نه استغفر الله دا په دې نه نه دي څنګه نو وایي څه سوچ سره او یو سوال دی نو یو په تلاوت کې تلاوت کې موږ په بهلونی چاته وایي چې سورته سي میلا پرون مې لیدل چې دا رشید احمد ګنوي سره دومره ضعیف و چې کمرې نه و د سپوږمۍ زوی درلود شپاړس کلام و په دې کې مې یو دامه کول دامه مې کوله نه شو ولیکن اوادین بیجی کی شر کو تکول چو انکو میں مجدار حق ہوئی تھی کہ ساوشوں کا بیمور دا کچھ چلنا تو سال بچی گئی او مشکشن کا مزدگار رسیدوال بان خدا بھی سچا تلاوت ہے سبعی منزل آباد اشراق رسیدو مرکباو ذکر دیو په د نفلی بدل دو په دې کنه چې د نفلی ده چې خپل محبوب د سره په نږدېږي چې غره اولاد باندې لري زمي غړي دا وران شي زمي نفلی بدل سره سره لاسونه فی ګلون نمایي او یا چې په یو آیات سره سوال لري یا چې تیراوي ولا د دومره ملنيږي لکه اسمان روان سوره دنیا دا ټول د خدای په نوم دی پیوایا او چې څوک ووري دونه لکه جبل صغیر او د سوز او شی د تقسیم کې کوي ایمون له سماره الله الله لكن دا نه د نه دیو د تخم پنا ایوا بوزه دغه باندې سوچ غوا چې دغه نه دی الله رب العزت نماوي فضائل ذکر اعتکاف کی کتاب میں مولانا زکریا رحمہ اللہ شاگرد نکلا ایدہ مولا نکلا یعنی چینوں میں اللہ چون بسوچ رہے غدشوں نے نکلی پتہ دوانے لگی چینوں اللہ وائلو چی داتو لمنیوں کو غریبوں کو تقسیم کی دائیوں اللہ نے نظر چی دے سوچ رہے اگر چپا کرتے ایوان خاص کی طریقی چې دې سي دین دې کول کوم او زه دا ذکر تلیان مونږ دې اهم کوو دا دلی دلی چې زه په بیمار باندې تو خدمت ملو شو خو دې مو بیماری کې دې راغله اضافه وکړه دې مو بیماری کې چې شیطان دې رنگینی طریقې سره دبا کړای مجاہد تا بطور شکام کی آئی چنتا ذکر کماغنا ہم پوشتا جکیم دی اسلام بھائی اور دعوت دیکھو پیغمبران و کور دغت دیں چی ذکر کوا میچی شایطان دکا کرائی چون دی صفی خطر دلی کلا چون دیمور سرائی کڑاوائی بری تانونی وی تاوالا کنائی دواری کری چی مور دی مرائی کی دینا وٹا ایسا پاو چې تاسو په دې نشوي کوئ
چې نبی علیہ السلام ذاکر فی کل احیانه هر وخت د الله ذکر کول دا بس اهم ګورول دا اهم ګور دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ذکر کول هغه اهم ګورول لکه دا مدام مخکې دی نو دا یو چې څنګه مې تاسو لري نو دا کول نو ټول سبیر هغه درنه دا خبره موږ دې په کواله چې موږ دارنګي شبیر احمد عثماني سے بھی حدیث نقل کړه چې حدیث قدسی دا چې مو صحیح بنا اعلی چې شروع جان کی تو د ذکر کړه شروع جان کی جب د ذکر کړه نو اهمیت په پاتې ولګی دا چې د څومره د دین دا بوټي په دې وګورئ چې سره چې مو د وګور سره نشته بوله ته به تفصیل تخیر وی ان شاء الله باندې د مراوت وی دا څنګه مو دې شوبو کې نه لټنی ایمو چې دا څه زړه تان دا سبب بیان کوزم نه تان نو ټول څه وتان دا یعنی لا یعنی خبرې کوي ذکر کنه نه بل نګری چې دا الله صاحب باندې الله بیا اشرف علي صاحب نګری چې د زړه وچېدل نه سواش نه زوج دا راه دا داسې خلکو پر هیڅ کله چې هغه مټې نه وګوري چې دا اوس دې دا داسې وکړي خو دا ذکر نه نو په رام سره په څول شي چې کافرانو ته کوي دا دې علامه نه ده چې د ذکر کې جاری شو دا هغه کوي دا رجوع مشکل ذکر داری چې دوته ارما کې الله نه دا سور دی روان دو سلطنی چا مړاو شي برید د بوساچو دویای چې ته دا چا مړاو چې کول کینه موږ شي خپل وسی انه دې سمداوا چې نیږي ګڼه نه پات نشي ته دا چا مړاو نو دا مطلب نه چې الله رب العزت حکم قرآن اوس ان شاء الله 10 منټ مراقبه سترګې پټې دي دا څه وګورئ چې الله تعالی رحم وکړي دا کې دا وایي برون ولې یو پته چې دا فیسبوک راځو چې کوم شی مسعود بیا کمیټه کړو اته دا ولې کړی چې کوم شی دې مو مسعود دی پوښي هغه ستاسو مخ ته هم ورته څنګه چې دې زړه نه هغه چې تعلیم دی امتحانات خدای ته کوي خبر اورل سره کیسه نو دا بیان سره یو طریقہ مجموعی کو نو او انشاءاللہ تچانا بیعت کری توبت سلام کری توب استخارات کری تب اچھوڑ جی پوٹی شئی نبیل سمندیو حدیث خیریز دانگی و سجر خشمون دا بستان کر یا معاشر القرآن ایک کریونو ڈالی دلو کی شارع ہمی کری چی دا صرف کانیون نہیں اے عالمونو اے کانیونو توسو ټول تاسو دا یایم نبی رسول الله فرمایي تاسو هر سبب کوم سبب باندې تاسو ډیر مخکې وړي تاسو اتقوا الله له اولئک خذوا طريق من كان قبلكم یا خپل اسلاف لري ورسي اسلاف صرف دا نه چې دا سوال کوي لکه به د خپل کې وګورئ چې مخکې اسلاف دې دی دا چې بدل شوی نو میچه کتوسو یا خپل اسلاف وران یو بل طرف دشته لزولنتم زلالا بعیدا دا ډېر لوی ګمراه دی نو څه کړو ځوان چې هغه کوي نیمو اسلاف څخه د دین شوبې ابدي کړی ویني بدلی کړی قد من اموات 10,000 نظر شهداء جامعات کړی مولانا الیاس رحمه الله فوج داوود دا سينو دا سيداوتنا چالو دا کوتک په پړل مشتري مې ته خوځول ایمدو اسلافو وینو باندې دا شری ابد کړه الای پټله تخلا نیمانی سبا کولونا زیاد مزغه خلق ورن لوی اکبرینو کاری تایب سریاری چې تاسو دی پانو زین البادی مدرسی او تبلیغی جمعه دای تاسو دی پانو جوړ
तो से पानो जाता वो मुसलमान पर समरा दूसरा दिन जो मुसो मदरसे के समरे नो ब्यायरी जी ये उलमाओ सरपरस्ती दा हर जो करते कल उलमाओ सरपरस्ती जो नहीं करना है ऐसा मोहल्ला में चिराग दिन तो इन्होंने तो जमातों को मराइन में जहाद नतीज है अल्लाह को दिन तनसीब की दालो जमातों जहाद बिना बुआ जहायत तबलीग तसawuf jihad ilm tasawuf का तो हमने मुतनसीब इमाम कबीर पिछली बुजुर्ग पे निकले दावों को तो उस दिन इंशाअल्लाह बयान कलिमात पे खुदा को दा मोटा तो सबों के हिदायत को अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ला लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिया लहु واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا اي الله رب العزت مختصر وعداته سبحانه وتعالى وكيل بنوه تبابس دين وخدمته جائز خبر كنا فرمانينته لا دعوات مسال تورسل اساسي مدد السلام امين امين وصلى الله على النبي الكريم وصلى الله يد الله فوق أيديهم تفسير مذهبي الله پر هدایت در کوالی در تیار در چکار اللہ بس دا سالش تر زبان بجیدہ بدلینی کل نجدین اجیالاتی کی دل بری حضرت مفتی صاحب رحمت اللہ علیہ خلفانی یا دل کے لکھنو سے ردین سے شیخ صاحب دامت برکاتهم العالیہ اور مفتی محمدین سے مولانا بلال سے داتوں کا اجازت ملوگا اور شیخ سیرالدین سے ودیمو خواجہ سے خلیفانہ اور اس گورا انسان دا مینا معلومات کا والا سے زور مینا پیا والا سے دانوری موی سرا داری دری نسکا تفسیر موی اجازت موی کرده قرونو زکریا رحمه اللہ علیہ کریم چنداد اللہ سے وفات شو شیخ الہید سے نجام حیات نکوان وجیدن آجی سے نجوری وجیدو حیران بیارست حیران چکالا جی مدنی سے اگر جلوے وقت دیگا نا بیا حیران جیبو اخبر تکبر ختم کرو مجھوی جیبو مناسب پیر نشتا خان محمد سے بیادر رسی جی فری سے رحمه اللہ بیادر رسی شیخ محمد حق سے قمد اخبر نور نلات کی بیادر رسی بس دا کلی داری نات سی لگیا دی رہونی ناقل اکابر سر نسبت اور مدہ جمعی منظرانات دنوں کی ہر جمعی 15 منٹ 40 منٹ 20 منٹ 30 منٹ اٹھ کر آرام مدرسے ذکر کرون پانی آگے تک نلاشے برد تو سے خدمت کی جیدہ عالم دا چچا دا اکلامی لوشی آغان نور گئے پہنے دیب سے دا چاہوں جدا سے بیانوں کا چکتنی کو ختم شی آغاوی تویدو چی یون لگ جلسی کی مگانی وقو کنا چی طلب چا جنینی بیان میں وقو بنیاو کی کری خصوصی دعوت کو چلائے والا مبیتی اللہ نے متعمل کو فکر ہوگی یہ وقت دوست دائرے اتنی خطبیلی اس مرموش ہے اس اقبال دعوت نہ چلائے ہر مدرسی والا یہ احتمام ہوگی تدبیر احتمام وقو مان جوابو انشاءاللہ تصوف و مراقبات کا واسطہ ایوالبان رہتا و مراقبات کو بیار سترگی پاتی کے داد تصور کا ہے چالا رب العزت کرمنا رحم دمو علیمی اللہ نے بندہ کو گموندہ مدہ گموندہ
وصل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا مجيب دعوة المضطرين يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء أنت ترحمنا برحمتك تغني بها رحمة من سواك يا الله والعزة سموين بعملت في الدنيا نسيته يا الله والعزة كريم رحيم خلانا أقربك لك تدمر وانتك أنبياء وصحابة الكرام علماء الديوبند تابعين والتمر تابعين صبر لمؤقدر في الشيء أعوذ لك تدمر وانتك يا الله لمسافيات زندگی نصیبك صبر لمرون خدای صحتك بلادك صبر لمرون غریبانا وسطك يا الله پاکستان افغانستان عربستان المسلمان ملکونه دي خدای دې په خپل حفاظت کې واخلي یا الله په خپل حفاظت کې واخلي یا الله په خپل حفاظت کې واخلي یا الله صبر دیني جماعتونه دي مجاهدین دي اخذ من اموال جمعیت التبلیغ ذاکرین خدایا عام مسلمانان دي د ټول حفاظت ټول دي جنت ولا جوړ دي کینه او حسد ایمان له وسه غلط احمد ایمان له وسه څومره علماء دي علماء غلي او مفتیان محدثین قاریان حافظان سبقونه بلکړي رب العزت له قدمونو کې خدای هر مدرسه هر جمعه هر کور دین مرکز وګرځي کریم خدای موږ خپل استادانو شرمونه زریانو کریم خدای دې دې خپل قدرت ظاهر کړي دا حالات ته ټیک خدای افغانستان حکومت مضبوط کړي رب العزت پاکستان علماء ته منظر رحمت بخش او خدای حق نبوت مبلغین صوفیاء کرام ټول په یوه ټیکري کې پټ کړي عام مسلمانانو سره د همدردۍ زیاتې کړي عام مسلمانانو نیمونه دي ټول جنت والا جوړ کړي خدای که څوک بیماران دي صحت ورکړي غریبانای ومسکي یا الله د حرمین شریفین مرکزونو جماعتونو مدرسو حفاظت ته وکړي خدای ډېر ملګري داسې او په شاعر مدلي حالتونو یې راغلي خدای دې دا هوایز پورا الله رب العزت ټول داسې حل کامله وکړي الله دې مجبور قدر هونه شو تعالی مو فقراء او مساکین خدای چې د شام برخې دوته چې د شام برخې دوته چې د شام خدای دوته کریم خدای ذات مولوسته ویل کړه چې مقدر مولوی کړه د علماء الله مبلغین ذاکرین مجاهدین حفظ جامعه نور مرګري دي عام مسلمانانو سکولونو ولا مشتران زمیندار خلک دوکانداران هر شوبې ولا ورکی خدای دې ټول له حلال وسیله روانه یا الله آخرت دې رنګین کې دنیا رنګین خدای دې مو اکابر جان دې مدرسې بنیادونه هیڅ نن ټول خو دې پرته الله رب العزت جنت نصیب کی شیخ نصیب خان سے هر مفتی سے میں دوست ازون نے کچھ کر دیا ہے قبرونه دي خدای موجوده دین خدمت کو مرګري کوي خدای اولاد کا مهمان نه وس ټول وټی کې پټ الله ابونا غلط خبرې کیه او ته معاف کی ټول مت معاف کی یا حضور علیہ السلام ټول من جنت ولا جوړ کی سب مرګري بیماروں کی کومه شوبې کی خدای صحت دې یہ مجمع کا مختلف مرګري نه ونی خدای ټول ته اجر ورکړي الله موږ پیژو یو صحابیان کو چې داوون دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې مو دي ټول عمر داوون داو تعالی چې داسې آیا اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم انت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوه الا بالله بدال مو دي درشت کولو یا ټول داوون نشول او عافیت د مو وړې په دې ډېرې شو سلام عافیت سره وسه الله مو ځای
بدن سخی قبر حشر پر اسران هر جو کو مدد کی عمر گرو بیعت کو مخبر توفیق دیتی اور خدای څوک خلیل له معبود یا الله مسمون ربی تو خبري کاټو ټوټه مجلس کړه او رسله اجتماعي سمود آباد د اسلام نو ټول دای څنګه جوړ کا غنی مطلوب خود بخود جوړي د مبل څو دعوت ورته الله دې ته توفیق ورکړي الله دې سره هیڅونه جوړ ورکړي بل مرګرو خدمت کړه چې ته د تاسو باندې ذکر جوړه جی ایمونی سیده سلام المسلمین باندې چلایي او هر قسم قربانۍ د موږ سره تیار دي ان شاء الله خدای تعالی د مبارک نامه چې وبلی ایبو ولا سنه چې دی کو غام نه دی کو ورته اوس به د دلایل ویلو حواله دي دوشه دی د مدامت د فکرتي او خدای دې موږ څو اکاډمي د خدای شامل دي الله دې هر طرف نه حفاظت وکړي وصلى الله على النبي الكريم آمين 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 برحمتك يا أرحم الراحمين.